په جنگونو کې ککړ نشي پښتونه او په ځوانۍ کې رانه مړ نشي پښتونه بلکې هر میدان دې وبایلو خو خیر دی د تعلیم میدان کې پړ نشي پښتونه چې عمل نکړي او تش نوم له کتابونه وایي لکه چرګان چې په ډیران باندې بانګونه وایي او هغه صاحب چې موسیقي ورته حرام ښکاري هغه یې په طرز د سندرو کې نعتونه وایي وایي بل ځای کې ازاد که د ژوند هر یو ډګر ته ځې خپله دې مرضي ده که دننه که بهر ته ځې دلته که ایله غوندې د کرښې نه بهر شولې نو خدای خو به دې معاف کړي خو د خلکو نه به چرته ځې خپلولي نه کړي خو هر چا نه حصه غټه غواړي دا ځنې خلک تش په ناسته ځان له ګټه غواړي او څه عجیبري ډک محفل کې بې عزته مې کړي خو چې معافي غواړي نو غوږ کې رانه پټه غواړي په زړه مخلصه خلک دلته د وطن وباسي او یا تې الټه لکه د ګډ غوندې سرمن وباسي ښکاره دشمن نه په والله که مو دا سترګه سوځي الله دې جړې د وطن د پټ دشمن وباسي او سبا د ده زوی هم دی به بوډاتوب کې شړي څوک چې خپل مور او پلار د خپله کوره نن وباسي د پښتونخوا ځمکه تې لاندې کې سیلاب دپاره او بجلي تې پورته ټوله یوسي د پنجاب دپاره او تش په فیسبوک او په ټیک ټاک خو بدلون نشي راتلی لکه بنګال غوندې راوځئ انقلاب دپاره چې که ګټل غواړې د بایللو سره ځان عادت کا د غر په سر په لار ویستلو سره ځان عادت کا او پیدا کوي خو زناورم ځان دپاره خوراک په چم ګاونډ کې د ویشلو سره ځان عادت کا څومره فایدې اخلي بنده د یو لرګي د لاسه ټکره ومخري سړی د یو موږي د لاسه او د بجلیګر مولا خبره چې رزیله کامه تاسو سمیږئ نه بغیر د یو غرګي د لاسه چې بنده د چا د مینې دام کې گیر شي دا دنیا ورته جنت شي یا ګنډیر شي زورور سړی چې ډز وکړي بې ځایه که زبر وي خو بیا لاندې لکه زیر شي او هغه خود به ظریف خانه د کمال وي زرغونه چې د خاورې د ډوډیر شي پکې تور بهر نه سپین چې په لباس وي نو د خلکو په هغې سړي وشواس وي او اسلامي قانون که دې وطن کې راغی په زرګونو به کټ شوي خپې او لاس وي کم عقل نه وي چې د خپو نه دنګ وي اوښ چې وي ناس نو هم د سپو نه دنګ وي او زه په مندریو مې اعتراض نه کوم مندرې بنده د حوصلو نه دنګ وي نظام دې بدل شوی دلته خپې وکړې مارانو خطره د انسانانو ته د نورو انسانانو او په ځمکه پښتانه به مړه کېدل خو دوی به چپو بس دلته احتجاج هوا کې کړه و کارغانو توکلې لاړې کله خولې له راځي توکلې لاړې کله خولې له راځي نه واپس غشې بیا لیندې له راځي پښتون چې یو بل ته کنځلې وکړي بلا کتونکي تماشې له راځي او ظریف خان بیا جوړ په چوټۍ راغلی ډوډیر ته ټول مشاعرې له راځي دا یو زو بل مې رور دی
زوبا وغا اور دے سوک پا برا راکتے شی د سلورو مٹو زور دے حقیقت باندے مین دے زکا خوخ میں ورلا شور دے او زکا لم باندے جنگے گم داغا تیار سنور دے دا حماد پنوم یادے گی دا ظریف دا زلطا کور دے اڑل د خزانې د کوچیانو نه تکړوي د کام دا واګداران مو د ډاکوانو نه تکړوي دا ځنې هلکان د جینکو نه وي هم لاندې دا ځنې جینکۍ د هلکانو نه تکړوي افسوس د پښتنو به درته کم کم صفت ښایم د یو بل په وهلو کې غویانو نه تکړوي او د ټول کلي د خیر ښېګړې یو د کار سړی وي غریب وي خو د کلي د خانانو نه تکړوي رښتیا مه وایه که دلته په خندا ځې د رښتیا ویونکو پاتې شي خولې وازې هر بنده تر خپله وسه بل ته غل دی په ګنده بوټي سپی نه کوي متیازې او احسانات ته شته هوښیار دی ظریف خان کو فریبجنې دروغجنې دوکهبازې د ازادۍ جنډې په نره په سرونو تړو د ازادۍ جنډې په نره په سرونو تړو خو د اوبو ګیلاس اوس هم په زنځیرونو تړو څنګه اظهار د ازادۍ وکړو په دې وطن کې چې ځان له شونډې هم په ستنو په تارونو تړو رښتیا ویونکي دلته غر سره سرونه وهي یا ځان له خپله باندې ژبه کې میخونه وهي او څوک چې حالات په دې وطن کې سمول غواړي نو لکه ټوکرۍ کې د مارانو چې لاسونه وهي یو یو شمیرلی درته نشم په زرګونو غټان هر یو شعبه کې د غریب ولس حقونه وهي او دغه مایکونو والا ځنې روپیوال صحافیان د مسافرو رالیږلي خیراتونه وهي